السلام علیکم ناظرین جوړ به روغ ویس ان شاء الله امید لرم ټول به خوشاله سره چې د خپل ټاپک و طرف ته مشتي په تیر لیکچران کې خبره کړې و د هومن نروس سیستم په باره کې د انسان عصبي نظام څه رقم دی د دې په باره کې مشتي مجلس کړی و نن به مشتي مجلس وکړو د الله په حکم سره په تیر لیکچران کې چې کوم د مشتي چې کوم لیکچران ویل هغه به د مختصر ته بیان کوم مشتي نروس سیستم ویلو هومن نروس سیستم مثال د انسان عصبي نظام څه رقم دی څه رقم کار کوي په جسم کې څه رقم سیستم دی څنګه اکسیا د الله قدرت یې الله جوړ کړی دی الله رب العزت ډیر شکر دی انسان یو په ډیر انداز کې الله رب العزت جوړ کړی دی هومن نروس سیستم طرف ته راشي مشتي ویلو د سیستم which is control all activities of the body is called human nervous system یعنی جسم کې چې څه اکټیویټي یعنی څه کارونه چې کیږي چې هغه په یو سیستم سره کنټرولېږي واغه سیستم ته مشتي د انسان عصبي نظام وایي مثال چې هغه دماغ دی او د شا په بیک بون کې د ملا په هډوکي کې چې کوم مغز موجود دی سپاینل کارډ ورته وایي چې هغه دی او عصبي رګونه چې په جسم کې دي مثال دا ټول ته مشتي انسان د عصبي نظام وایي د هومن نروس سیستم بیا مشتي ویلو د هومن نروس سیستم مشتي سره پر دوه پاټو پر څو پاټو پر دوه پارټولو یو سنټرل نروس سیستم او یو پیریفرال نروس سیستم سنټرل نروس سیستم ماده ته ویلو د مین پارت اف د نروس سیستم یعنی یو اهم حصہ د نروس سیستم which is present چې هغه موجود دی at between of the nervous system یعنی د نروس سیستم په درمیان کې موجود دی او د مشتمل دی پر برین او پر سپاینل کارډ باندې یعنی د په کوپړې کې کوم مغز پراته دي او د ملا په هډوکي کې کوم مغز پراته دي مغز نه دي ته بیلدلی ان شاء الله تعالی کول افسوس به مې اکچولی د قرباني کې چې کوم غویان لکړي کې پسنه لکړي نو مازغه بچ دلی واغه ته برین سپنل کارت وای بایو نو دغه دوه چې مثال موجود دی سی ان اس د اول پارت د انسان د عصبي نظام چې هغه پر درمیاني پارت باندې موجود دی د انسان په عصبي نظام کې او مشتمل دی پر چش باندې د انسان پر دماغ باندې او د انسان د ملا په اډو کې کوم مغز پرتی دی پر د مغز باندې موجود دی برین اینڈ سپنل کارت باندې موجود دی مشتمل دی واغه ته مشتي سنټرل نروس سیستم وایو دویم پارت یې مشتي سره پیریفرال نروس سیستم پیریفرال نروس سیستم دا سیم وایي سیم ما سیوا د برین او د سپنل کارډ یعنی د دماغ او د ملا د مغزغه چې کوم د ملا په اډو کې کوم مغز موجود دی د دې دوه ما سیوا چې په جسم کې نور چې کوم عصبي نظام دی واغه ته مش پیریفرال نروس سیستم وایي یعنی په جسم کې چې کوم عصبي رګونه موجود دي عصبي کارونه کې هغه ټول پیریفرال نروس سیستم کې څه رقم دا رقم ډیفینیشن دا رقم دی the part of nervous system یعنی دا د عصبي نظام یو حصہ ده which is present all the nerve which is present in all body which control the activities of the body یعنی عصبي رګونه چې موجود دي په ټول جسم کې او هغه عصبي رګونه د کوم سره وتلي دي هغه د هغه ملا د اډوک سره وتلي بیا په جسم کې پیلاو شوی دماغ سره وتلي دي بیا په سر کې پیلاو شوی دي ودغه عصبي رګو ته مشتي پیریفرال نروس سیستم وي دا رقم وایي چې ما سیوا د برین او د سپاینل کارډ چې بقایا چې کوم نروس سیستم دی بقایا چې کوم عصبي نظام دی د دې دوه ماسه او نور بقایا نظام ته مشتي پیریفرال نروس سیستم وایي without brain and spinal cord the remaining of the nervous system in our body this all system is called peripheral nervous system دا مشتي ته peripheral nervous system وایي بیا راسي ما ته په central nervous system کې ما برین راخسته یو برین او یو spinal cord وسې برین چې ور the main part of the human nervous system یو اهم حصہ چې موجوده ده په انسان کې د انسان په عصبي نظام کې چې هغه موجوده دي په کوپړۍ کې صحیح دی واغه ته مشتي چشول کې په سکل کې موجوده دی برین واغه ته مشتي برین ول کې بیا سپاینل کارډ دی سپاینل کارډ هغه دی چې هغه موجود دی په بیک بون کې د چیش په بیک بون کې زمشتي د ملا اډو کې کوم راځي په د ملا اډو کې کوم مغز موجود دی او دغه چې د دې کار چشتي دغه چې دی د جسم د عصبي درګوس د جسم د عصبي رګوس مسجان راخي او به برین ترسي ودا ته مشتي چش وایو ودا ته مشتي سپاینل کارډ وایو او د برین سم مسجان سیګنالان راخي بیا وس نرف ستور کوي نو هغه ته مشتي چش وایو سپاینل کارډ وایي دا رقم وایي سم spinal cord which is present in the backbone which take a message signals from the nerves and give to the brain
and also take a message signals from brain to the nerves. This is called a spinal cord. هغه ته موږ spinal cord وایو. بیا موږ ته ویلو برین ماته ته تفصیلا درشولې و مثال چې برین سره کوم جوړ دی د برین کوپړې سره جوړ دی د مننجیز سره جوړ دی مثال درې کوران درې لیر سره جوړ هغه ماته ته ویل بلډ سپلای ماته ته ویل نیوټرن سره کوم کوي پروتین وټامینز کیلشیم شارشي وغیرہ هغه څنګه برین ته مثال راشي هغه ماته ته درشولې و. نو بیا موږ چې برین پر دروي سو تقسیم دي فور برین مید برین ان هاید برین. دا فور برین جلا دی مید برین جلا دی هاند برین جلا دی. بیا فور برین دا غره کوم مشت سره بیا پر دروي سو تقسیم دي الله تقسیم دی. اول دا واره خو دماغ پر دروي سو تقسیم سوی دی چې هغه دی وي وته فور برین وای او بل ته مید برین وای او بل ته هاند برین وای. ټیک دی. بیا چې په د دماغ په دروي سو کې چې مشتي اولې سره واخو وس دغه اولې سره د دماغ چې دا هغه فور برین دی چې د فور برین په باره کې مشتي سبقان وای فور برین چې دا یو پارت دی د برین چې مثال هغه مشتمل دی پر بیا پر دروي سو باندې. فور برین وس بیا پر دروي سو تقسیم سول هغه کوم درې سي دی هغه سیریبرم دی او فیکټری لوب دی سپلون دی. اول دا خو دماغ په دروي سو تقسیم شو فور برین مید برین ان هاند برین بیا فور برین بیا پر دروي سو تقسیم سلو سیریبرم او الفیکټری لوب اند ډاینسپلون. صحیح دی. اوس په دغه فور برین چې ما ته وای د فور برین درې سي په هغه کې اول یې سم او تر واغه سیریبرم به وای ټیک دی. سیریبرم چې مشتي وایو هغه بیا پر سلور سو تقسیم دی سیریبرم چې سیریبرم بیا پر سلور سو تقسیم دی لونی به میکي سوچ فکر ولا کې به سر په خلاصي ډیر ایزي دي چې سر په خلاص دا د الله نظام دی د الله پټکلی د هر یو جلا کار دی مسلمان ایرانی ورته وایي دلته غوږ ونیسه. سیریبرم چې مشتي راوخه هغه بیا پر سلور سو تقسیم دی فرنټل لوب پیریټل لوب اوکسیپیټل لوب ټمپورل لوب. مثال لوب خپل سي دی په سیریبرم کې سیریبرم د مخ حصہ د برین د په تفصیلا د توام و چې په دې نسمرته وایي چې امج چا کوم اهم شان دی وره هغه وایو چې هغه وایو ولې دغه شان تعریفونه په دې شان کې راځي په د سیریبرم او په د لوبز وغیرہ کې نو چې هغه ستې نه چې ډایرکټ زوتی ته د سیسن په خلاص دلته بیا اولفیکټری لوب بس یو لوب دی. صحیح دی. دا په فور برین کې لوب دی چې هغه سمل اکټیویټیز مثال د بوی چې کوم اکټیویټي دی هغه کنټرولي. بیا زموږ ډاینسپلون بیا پر دروي سو تقسیم سو اپیتلمس تلمس هایپوتلمس دا بیا درې شه د چیز د سلو دا مشتي سره د ډاینسپلون د سو اټیک دی په دې خو سر خلاص وسراسي مشتي سره بیا د غره کم میډ برین دی هم خپلې سیلری د غره کم هاند برین دی بیا پر دروي سو تقسیم دی هغه به مشتي پیلاله پریږدو وسراسي ما وتی تر برینه پوری سبق کویلو بس دا پیدل ته دازي پوری ما وتی ته ویل دی د بعد برته بیا مشتي چالو کو د تر پریفرال نروس سیستم راز پریفرال نروس سیستم ماشوا د دماغ او د ملا د اډوکی کوم مزغ د دې دوه عصبي نظام ماشوا په جسم کې چې بقایت عصبي نظام دی واغه ته پریفرال نروس سیستم وای. صحیح. بیا زمشته په پریفرال نروس سیستم کې نروز راځي په بوډي کې all nerves is called peripheral nervous system په جسم کې چې څه نرو راځي واغه ته مشتي پریفرال نروس سیستم وایي. یو کار به دا او څه به د ډیفینیشن ته ولیکم دلته به د ډیفینیشن ته ولیکم دی nerves یعنی اعصابي راګونه which is present چې هغه موجود دي په چیز کې موجود دي which is present in all body په ټول جسم کې موجود دي په ټول جسم کې موجود دي which control چې هغه څه پکې چې هغه مثال which control چې هغه سمبالي اکټیویټیز کارونه د جسم چې د جسم کارونه سمبالي واغه ته مشتي چې شوي is called PNS واغه ته مشتي peripheral nervous system وای. صحیح. Without the brain and spinal cord, the remaining of the nerves and nervous system is called what? Peripheral nervous system. The nerves which is present in all body, which control the activities of the body, is called what? Is called peripheral nervous system. Yeah, without of the brain and spinal cord, the remaining of the nervous system in the body is called peripheral nervous system. دا کوم وایي سید دلته غوښمنه بیا مشتي peripheral nervous system مثال پر nerves باندې مشتمل دی یعنی دلته فور ایگزامپل دا مشتي سره برین سید دا مشتي سره برینو. صحیح دی. دا چې برینو سول دا فور ایگزامپل دا مشتي سره سپینل کارډ سول دا چې سو دا سپینل کارډ سول دا خو مشتي سره سنټرل نروس سیستم دا برین ولو. صحیح دی. دا سپینل کارډ دی. صحیح دی. سپینل کارډ او برین دا مشتي سره د سنټرل نروس سیستم ولو چې د عصبي نظام اول پارت وو بیا مشتي سره پریفرال نروس سیستم دی یعنی د عصبي نظام دویم پارت دی خو دلته غوښمن دا مشتي د عصبي اول نظام دی د اول پارت حصہ ده بیا راسل ته دا چې نرز وتلی دي. صحیح دی. نرز وتلی دي چې نرز وتلی دي د سپاینل کارډ او د برین چې کوم نرز وتلی دي
spinal cord and the brain is nerves وتلی دي چې وتلی دي nerves یعنی اعصابي رګونه چې وتلی دي و دغه اعصابي رګو ته مشتي پی ان اس وایو و دا اعصابي رګو ته مشتي پی ان اس وایو peripheral nervous system وایو و دا اعصابي رګو ته مشتي چې وایو peripheral nervous system نو دا peripheral nervous system چې ګوره د برین او د spinal cord ما شوه چې کوم بقایا nervous اعصابي نظام دی په جسم کې واغه ته مشتي چې وایو واغه ته مشتي peripheral nervous system وایي دلته غوږ ونیسه دا سره خلاص peripheral nervous system چې د زمشي سره چې peripheral nervous system بیا دا غره کم زمشي سره چې کم peripheral nervous system دی چې کم دویم پارت اف دی اعصابي نظام دی د الله قدرت الله په دومره شایسته انداز باندې انسان جوړ کړی دی چې دا هر جزء ته وایي لیونی کوي دي دغه د انسان چې کوم peripheral nervous system دا زمشي سره پر نروز باندې مشتمل دي یعنی پر اعصابي رګو باندې مشتمل دي پر چیز باندې مشتمل دي پر اعصابي رګو باندې مشتمل اټیک دی چې دا زمشي سره پر اعصابي رګو باندې مشتمل دي یو قسم خو زته تو شي درشم دغه د نروز دا کوم اعصابي رګون د زته بعد کې درشم یو دا زمشي سره چې peripheral nervous system دی دا peripheral nervous system بیا زمشي سره پر دوه یو باندې تقسیم شوی دي پر دوه یو باندې زمشي سره د peripheral nervous system تقسیم شوی دی څنګه پر دوه یو باندې تقسیم شوی دی هغه به زوستي دروشه چې پر دوه یو باندې د peripheral nervous system سره کوم تقسیم شوی دی peripheral nervous system چې دی هغه پر دوه یو باندې تقسیم شوی دی زمشي سره یو somatic nervous system دی یو somatic یو autonomic nervous system تلو دا زمشي سره د peripheral nervous system دوی سي دي د چیز دوی سي دي د peripheral nervous system دوی سي دي دلته ویل کی یو somatic nervous system دی چیز دی somatic N for nervous S for system یو autonomic nervous system دی چیز دی autonomic N for nervous S for system somatic nervous system and autonomic nervous system اټیک دی نو چې د دوه پارت دی یو او somatic دی یو autonomic دی نو د ډیفینیشن سره کم دی د پارت دلته غوښوینه سي د پارت یعنی دا یو حصہ ده د پارت of peripheral nervous system which control چې هغه سمبالي which control the voluntary action of the body voluntary action in the body په جسم کې یعنی voluntary ماته درشولې و is called واغه ته مشتي چې شوي somatic nervous system S for somatic and for nervous S for system دلته وز غوښوینسي ماته ته voluntary په تیر ویډیو کې درشول چې voluntary action وچې ته وایي voluntary action وا هغه کار ته وایي action مثال کار voluntary action وا هغه کار ته وایي یعنی چې مشتي په وس کې یعنی فور ایگزامپل زه د ام غایم زما په وس کې دي زما زړه غواړي چې زه غایزم کړه چې وزه چوپ کېدای سم او غایدای هم سم دا مایک ما غوښتنی ولې دا زما په وس کې دي دا زه هم لګوي سم د ته هم لګوي سم غوښیم لګوي سم هر ځای لګوي سم دا مش سره دا ولنټری دی او دا غره کم دا لاسونه ز شروعم دا ولنټری اکشن زی روانې زم دا ولنټری دی زه شي ته ګورم فور ایگزامپل مثال زما خوښ زه دی ولته ګورم زه موبایل ته ګورم زه بورډ ته ګورم غزما کار دی دا مشتي ولنټری دی زه بازی کوم غزما کار دی زه سبق وایم غزما کار دی سي دا ټول ولنټری اکشن دی هغه اکشن چې مشتي په جسم کې مشتي کنټرولوي سو مشتي په واش کې واغه ته ولنټری وای اټک دی بدی کوم څه خلاص دلته او سومټیک نروس سیستم راځه د سومټیک نروس سیستم څه مطلب یعنی د the part of peripheral nervous system یعنی دا somatic nervous system چې دا مشتي سره د peripheral nervous system یو حصہ ده د چی حصہ ده د peripheral nervous system یو حصہ ده which control چې هغه سمبالي voluntary action په جسم کې هغه کارونه چې مشتي په واس کې دا هغه کارونه سمبالي واغه ته مشتي چې وایي somatic nervous system وایي په somatic nervous system خو سره خلاص سي دي سر somatic nervous system د peripheral nervous system یو حصہ ده چې هغه مشتي په جسم کې هغه کارونه هغه اکټیویټانی سمبالي چې هغه مشتي په واس کې دا بل autonomic nervous system بیا څه مطلب دی autonomic nervous system ډیفینیشن بزر ته ولیکم autonomic nervous system دی پارت یعنی دا یو حصہ ده of PNS د peripheral nervous system یو حصہ ده د چی شي د peripheral nervous system یو حصہ ده which control چې هغه سمبالوي چې سمبالوي هغه مشتي سره involuntary action یعنی involuntary action in our bodies مشتي په جسم کې
یعنی وز غوږ ونیسي از کالډ و هغه ته موږ ته چې شوایو اوټونومیک نروس سیستم. یعنی زموږ ته په جسم کې د پیریپریل نروس سیستم هغه حصه چې هغه زموږ ته په جسم کې انوالنټري کارونه سمبالوي و هغه ته موږ ته اوټونومیک نروس سیستم وایو. انوالنټري کارونه څه مطلب ماته د درشولیو. فور ایگزامپل زموږ ته په جسم کې زړه دی وینه پمپ کې دا زموږ ته تر وس بهار دی، سټمک دی ډایجیشن کې دا زموږ ته تر وس بهار دی، یعنی دا غره کم شتورګي دی فلټریشن اف بلډ کې یعنی وینه صفا کې دا زموږ ته تر وس بهار دی. دا غره کم فور ایگزامپل چې نور کوم اکټیویټیز دي چې هغه زموږ په وس کې نه بس هغه خپل په جسم کې خپل اوټومیټیک کیږي. زموږ په وس کې نه دی چې مثال فور ایگزامپل وس دا د مثال زوم زړه دروم زما په وس کې نه دی چې بس زړه ودروم یا بس دا چې انوالنټري اکشن دی. سټمک ډایجیشن کې زدا نه سموي زه د معده دروم زما په وس کې نه دی نه دري هر وخت ډایجیشن کې چې وای غوړي کوي هغه د انوالنټري اکشن زما په وس کې نه دی. کډنه د فلټریشن کې موته نو سره وای چې د کډنه ته د بس بالا دا وینه م فلټر کوي یا دا انوالنټري اکشن دی. هغه کارونه چې زموږ په واس کې نه د سترګو رپ دی مثال تر یو حد پورې به ما تا کنټرول خو بعد کې بیا هم سترګې پټوي ولې پټو دا زموږ په واس کې نه دی صحیح. دا هغه رقم ډیر شانس زموږ په جسم کې ستا چې هغه زموږ په واس کې نه هغه ته انوالنټري اکشن وایي. خو دلته چې کوم اوټونومیک نروس سیستم ولو اوټونومیک نروس سیستم هغه د پیریپریل نروس سیستم هغه چې هغه زموږ په جسم کې انوالنټري کارونه کنټرولي سمبالوي او هغه ته موږ ته اوټونومیک نروس سیستم وایو. یو کاربل دی سومټیک نروس سیستم خو ستاسو خلاصو دا کوم اوټونومیک نروس سیستم چې دی دا برته زموږ سره پر دوه حصو تقسیم شوی دی. دا کوم اوټونومیک نروس سیستم ویني دا ای ان اس مطلب د اوټونومیک نروس سیستم دی. دا مطلب دی دا کوم اوټونومیک نروس سیستم چې دی دا زموږ سره برته بیا پر دوه حصو تقسیم دی. پر څو پر دوه حصو باندې تقسیم شوی دی. یو سمپاتیک نروس سیستم دی چې سمپیتیک نروس سیستم دی. یو پیرا سمپیتیک نروس سیستم دی چې دی یو پیرا سمپیتیک نروس سیستم یو پیرا سمپیتیک نروس سیستم. اوس به زه په دې مثال خلاص کوم. د تیر لیکچران چې کوم برینو هغه ماته در شوړو تیراس نن موږ ته په سنټرل نروس سیستم یعنی د انسان په عصبي نظام کې زموږ سره دوی سوي یو سنټرل نروس سیستم ولو د انسان په عصبي نظام کې یو پیریپریل نروس سیستم. سنټرل نروس سیستم ما تر برین پورته ته صدر خلاص کړی ولو بعد کې نور دم درته وایم برین مکمل درته وایم خو یواره به تدلته په د پیریپریل نروس سیستم باندې سر خلاصي په دې کې کوم عصبي رګونه راځي کوم اکزون راځي کوم سیل بوډیز راځي کوم سیستم چې دا به ټول وای بیا ست په دماغ سره خلاصي چې دا ته نو وای بیا ست په دماغ بالکل سره نه خلاصي چې دماغ سره کوم الله جوړ کړی. نو دویم پارت زموږ سره د هومین نروس سیستم چې هغه پیریپریل نروس سیستم ولو. نو د هومین نروس سیستم without brain and spinal cord the remaining of the nervous system is called peripheral nervous system. The nerves which is present all in our body this is called which control the activities of the body this is called what this is called peripheral nervous system. نو خو دا هغه چې دی ګوره باډي دا رقم اکټیویټي مثال کنټرولوي دا کوم چې عصبي رګونه دي مثال د پیریپریل نروس کوم حصہ دی مثال دغه سره کوم د عصبي رګونه کنټرولوي دا رقم کنټرولوي. فور ایگزامپل یو ما ته یو درد محسوس وسونو دا غږ سیګنل فور ایگزامپل په لاس باندې څوک نو کار راځي کې خو دا غږ سیګنل را لې عصبي رګونه وړي سپینل کارډ لوړي د سنټرل نروس سیستم لوړي دا غږ بیا برین لږي. نو مثال دا رقم کنټرولوي مثال سیګنل دا غږ کوم پیریپریل نروس دا د بوډي دا رقم اکټیویټ کنټرولوي سیګنل لوړي سنټرل نروس سیستم لا او برته ریسپونس څخه د سنټرل نروس سیستم سره او اول بوډي ته وړي ریسپټر ته وړي اورګن ته وړي واغه ته مشي چې شوایو پیریپریل نروس سیستم وایو. دا زموږ سره بیا پیریپریل نروس سیستم خدا غوسو پیریپریل نروس سیستم بیا دوه پارت ولو یو سومټیک نروس سیستم او یو اوټونومیک نروس سیستم. سومټیک نروس سیستم هغه ته وایي چې هغه ولنټري اکشن کنټرول زموږ په جسم کې. اوټونومیک نروس سیستم چې په د پیریپریل نروس سیستم چې کوم اوټونومیک نروس سیستم ولو هغه زموږ سره انولنټري اکشنز کنټرول مثال زموږ په جسم کې دا کوم اوټونومیک نروس سیستم ولو دا زموږ سره بیا پر دوه حصو تقسیم شو پر دوه حصو باندې تقسیم شوی دی. نو هغه به ان شاء الله تعالی کول پر روان لیکچر کې به درته وایم. د دې سره ماته الله حافظ دواره تکوي په نیو لیکچر کې به خبره کو لازم نه سره واوري ان شاء الله ډیر شخوند پر واخی د الله نظام دی د الله قدرت دی د الله جوړ کړی دی. نو په نیو لیکچر کې به زه وتی ته د اوټونومیک نروس سیستم دوه پارت ته په تفصیلا صدر شام یو بل شم در شام دا کوم نروس چې راځي په پیریپریل نروس سیستم کې دا نروس هم در شام دا نروس دوه قسمه راځي هغه به در شام ان شاء الله په اني ولې لیکچر کې پیله علامات الله حافظ دواره تکوي مختم.